دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک هم دی. یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مسجد نبوي کې مسله بیان کړه، په زما صحابه جمعات له ډیر ټیم ورکوي، جمعات له ډیر ټیم ورکوي، جمعات په منډه مو ځای. یو صحابي هغه را پاسې د کسان د الله پیغمبره هغه پلان کې صحابي نه دی، هغه نوجوان الکو هغه جمعات له ټیم نه ورکوي. ته چې په جمع ودرېږي هغه ځان را ورسوي او څنګه چې سلام وکړي دعا وکړي بیا سمدستي وځي. دا شکایت په صحابه وکړو. نبی رسول الله مسله بیان کړه، جمعات له ټیم ورکوي، نو صحابه یې پلان کې صحابي خو ټیم نه ورکوي. نبی رسول الله سلام فرمایلی ښه. نبی رسول الله صحابي په نظر کې ساتو چې جمع وشوله، نبی رسول الله سلام وګرځاو، دعا یې وکړه چې څنګه دعا وشوله صحابي پاسې د پمنډه ته نبی رسول الله ودرېږه لکه ودرېږه، صحابي ودرېدو. امام مسله بیان کړې ده چې جمعات له زیات وخت ورکړه، جمعات کې ډېر ټیم تېروئ. پتا باندې ستا د مرګرو شکایت کړی دی چې ته جمعات له زیات ټیم نه ورکوې، راشي چې موږ نیت تړو زموږ سره ودرېږو چې سلام وګرځم او دعا وکړم بیا په منډه وځي. د مرګرو ترې وضاحت وکړه ته ولې جمعات له ټیم نه ورکوې. ای صحابي سر ښکته کړو، هېڅ یې ونه ویل. نبي علیه السلام ته بیا تپوس وکړو، وی ولې ته جمعات ته په منډه وځي ټیم نه ورکوې. صحابي بیا غلی شو. په درېیم ځل یې بیا تپوس وکړو، وی جمعات ته ناوخته راځي او بیا سیده وځي ولې. صحابي سر ښکته کړی څه وایي نه. صحابه پوه شو چې یاره دی شرمېږي څه خبره یې پړه کې ده خو وایي نه. صحابه کرام د جماعت نه په وتو شو، لاړ ووتو. چې ټول ووتل نبي علیه الصلوۃ والسلام د ځان خواته راوغوښتو، ولې څه مسله ده ما نه درې پیرې تپوس وکړه تا ما له جواب رانه کړو، ولې د جماعت نه په منډه وځي. صحابي چې سر اوچت کړو د سترګو نه یې اوښکې روانې شوې. د الله پیغمبره دا خو یو راز و چې ما پړه کې ساتلی و، خو ته رانه تپوس کوې تا ته به یې بیان کړمه او د ملګرو په مخکې مې نه شو بیانولی، شرمېدمه. نبي علیه الصلوۃ والسلام ورته ولې د الله پیغمبر زما په بدن چې دا کومه جوړه ده که نه دا زما او د ښځې شریکه ده، دا زما او د ښځې شریکه ده، زمونږ کره بله کپړه نشته دی. نو چې کله زه مانځله راځم زه یې واغوندمه او په کور کې مې یو ډوغل که نسته دی هغه ښځه مې هغې ته ورکوزه شي خپله پرده وکړي. نو زه چې راشم په دې کې مونځ وکړمه بیا په منډه کور ته ځکه ځم چې هغه پکې مونځ وکړي، ځکه جومات کې نشم ایساری دی. د الله پیغمبر د ملګرو په مخکې مې ته نه شو ویلی، شرمېدم. نبي علیه السلام یې ښه دا مسله دی بیا. څه ورځې تېرې شوې، یو غذا وشوله، پای کې ډېر مالي غنیمت راغی، مالي غنیمت پکې ډېر راغی. نبي علیه الصلوۃ والسلام د دغې نوجوان صحابي کړو ډېر شی کپړې ولېږلې، ډېر شی امداد یې ولېږو. چې ویلېږم دا ښځه شکي شوله چې نبي علیه السلام زما کره ډېرې کپړې راولېږلې، د امداد سامان یې راولېږو، شکي شوله. چې کله دا خاوند یې راغی کېنو، وایي تا خو به نبي علیه الصلوۃ والسلام ته د خپلې غریبۍ څه ویلي نه، تا خو نبي علیه السلام ته د خپلې غریبۍ به څه نه ویلي. خاوند یې په ژړا شو، زه مجبوره شوم، زما سره بله لار نه وه، په ما ملګرو شکایت کړی و چې دې مانځله ناوخته راځي، زما سره بله لار نه وه. نو ما نبي علیه السلام ته خپل حالت بیان کړی دی چې دا خبره وکړې، ښځې چغه کړه او د چغې سر را پرېوته، بېهوشه شوه، بېهوشه